نبی علیہ السلام فرمائی پدی تندی دے پاس بے ورتلی کلی کافر مسلمان خوبے پی جی جدا کافر دے دس نخے نخانے بھائی پیو قوم باورشی داغ قوم باندے با آفت آغلی آغوی ساری بمڑشی بھی دے باورشی ولی خواب آئے جی پا مونگ باندے آفت آغلی مونگ ساری بمڑے دی ٹون کدر لاغ اخپل ساری واپس را جمدی کم ما با خدا مانے ناغی بھی بلکل دے منو دے باولا آغا ٹول سمر سار ٹول بوت را جمدی کی آغی بھی پیمان روڑی چی واقعی خدا خوام تے لکا مونگ لے آغا اخپل ساری را زرگن کلل کم قوم چی پیمان روڑی لاغ قوم ساروی چی لشپے کور ترازی گوارے دا غلان زبے ڈکی وی تشی بے پرسے دلی وی او خم از بود سار ببائی کم قوم چی پہ انکارو کیا دیئے نم دے نمانی چی تخو خدا نے تا کافر ہے دا غی ساروی با ٹپی غلان زو کے پہ بینی او دا لوگی بمڑی و پالاقہ کے بحث قسم گیا نی دقا لیکن پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا سی بموی چی کم قوم پی ایمان روڑی باغون باور کی کم قوم چی پی ایمان نروڑی اغیلہ با اور ورکی پا اور بیس وزائی خو نبی علیہ السلام فرمائی جلد دجال دا کم جنت تے نو ظاہر کتا تا جنت خاری خو پاقیقت کے اور دے گوارے او چکم دا دے اور دے دادا تا اور خاری خدا پا حقیقت کے جنت تے گوارے دے چکم جنت در کی دادا خدا عذاب دے چی دل کم اور در کی نو ظاہر کے خود اور تا اور دے خدا جنت تے اللہ بدر تا خوشحالی در کی ٹنگ شاورتا جناب دا دجال با پا دے مقدز مکا گرزی دا کم زیدے و کم زید پیدا شوی دے نو دیکھے خو بہر صورت پورا تحقیقی و یقینی خبر نشتا خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کیا الکو ابن السیاد پا مدینہ منورہ کیا سیدہ اغین معلومی گی دا چی دا ابن السیاد دجالو دیکھا پیغمبر علیہ السلام اغا ابن السیاد سرسو زلہ ورغلی دا یہودی خضا و یہودی سالو دا اغا بچیو او یو باغو پا مدینہ منورہ کیا اغی کیا سیدل نبی علیہ السلام یو فرمائی لیو زل وی ابن السیاد دا دجال به پیدا کیگی دا سی مور او پلار نو پیدا کیگی که دا مور او پلار به دیر شکال بچی نکیگی دیر شکال پس به یو بچیوشی دیر شکال پس چی کم بچیوشی نو دا آغا بچی سترگا بلندی اما دیر بیکاری مور او پلار بم تنگی او آغا بچی چی اودشی نو زلب بیداری سترگی به اودیوی اغا بچی با ناشنا ناشنا خبریم کئی او دغا یهودی مور او پلار نا چدا کم بچی پیدا شوی وی نو پلار بے نری وی پوز بے داسی لکر توتی مخوکا او لول دنگ بی او ردی دجال چی کم مور دا دا بڑی رسر بی غط خضا بی دیر مضبوط پالوان خضا بی یو صحابی فرمایی چی پا مدینہ منورہ کی منگو ری دل یہ دا فلانکی یهودی خضا او سلی پکور کی او معشوم پیدا شوی دل او خضا چی کم شکل نبی علیہ السلام یادی نو مکہ شکلے دے او دا دے سلی چی کم شکل دے نو نبی علیہ السلام یادی نو مکہ شکلے دے ویزا ورالم سرال یو بل مرگری چی ورالم دا آغا یہودی سلی او دا آغا خضا نمی تپوسو کو خوچی نبی علیہ السلام کم صفت دا دجال دا مورو دا پلار یادول دا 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 خضا او سلی ام اکا صفتو نو او مکہ شیو لکا توتی غند پوزا او لول دن سلی او مور خسر باوا وی ما دی تپوسو کچی ستاسو بچی شوی دی وی غیوی چی آو امی چی سونا مو دا پستاسو لخدای بچی در که وی چی دیر شکال زمون دا واده شوی زمون بچی نکی دا اسم یو بچی شوی دا گورا پیغمبر علیہ السلام امی دیو با دیر شکال پس پیدا کیگی دا مورو پلار بی دیر شکال که اولاد نکیگی وی مون گو تاوی چی دا بچی سنگ دے خالک دے کبد وی دیر خطرناک دیر خراب زوی خدای را کردی مون گوی دا حالت سنگ دے که دی ادشی سا حالتی وی چی ادشی نسترگی ادی وی خدای بیداری مون چی کمی خبری کون لاغی نری خبری گی گورا نبی علیہ السلام چی سفر مائی اٹھول پا غالک کیو وی زوال علم دا غالک نمی سو سو تفوسو ناوکلل وی امقا ناشنا جوابو نی راکلل پیغمبر علیہ السلام تی خبر شوی دا غسی ابن السیاد ادا صاف نمو یو علت دا یهودو پا گورنے کی پیدا شوی دے او سیف دا دجال چی کمی نخی تاسو بیانوی اگا نخی پکی موجود دی نبی علیہ السلام سر دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو صحابی ورد دی پا یو باخ کیو دو چی دو نو پیغمبر علیہ السلام دا اونو نشاط پت که دی مونگ نخبر نشی او دی او در چی ردن مونگ سواو رو چی مونگ تا پتاو لگی چی واقعی دا دجال دی او کدا نلی دا یوی اونی نمی زان پتاو دا بلی نزان پتاو دی کرا دجال دی مور داری ابن سیاد دی مور نبی علیہ السلام اولی دا چی ویلی زوی تیوازو کو اے بچیا آقا دی او در اگر نبی علیہ السلام را آگے نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی مور خلی حلاکا کا که بلی زوی لی آواز نوی ور کلی نو مونگ تا پتا لگی دا دجال دی او کدا نلی
خیر چې را پاسېد نبی علیه السلام دې تپوسونه وکړل وی څه حال دې وی ته چې ودې څه حال دي وی چې ودې م سترګې مې ودې ویړه مې بیداري وی سینې وی یو تخت نم په دریاب د پاسه ولاړ دلته ما د دریاب د پاسه یو تخت را ته ښکارېږي پیغمبر علیه السلام وفرمایل شیطانانو تخت چې لته ښکارېږي وی څه اخبار مخبار څه واقعات څه خبر مبر دله راځي که نه راځي وی او دوه خبرې رښتیا او یو دروغه کله دوه دروغه او یو رښتیا وی ما معامله در باندې ګډه وډه ده بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي وی ما ورته په دې زړه کې سورت دخان پټ کړه سورت دخان دا مې دې زړه کې ورته پټ کړه دته مې غږ ونه کړه خو دې زړه کې مې سورت دخان راوسته او تپوس ته کوم وی ما ورته وایي چې ښه دا تپوس درنه کوم چې ما په دې زړه کې څه پټ کړي دي وی ما ته وایي چې نور خو نه پوهېږم هو دخ خو څه دخ دخ دې پټ کړي دي نو څه دخ دخ دې په دې زړه کې پټ کړي دي نبی علیه السلام ورته وایي چخې شه اخسا فلن تعدو امرک چې تاله خدای کوم شی مقدر کړی د هغې نه تجاوز نشی کولی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته وی د خدای رسوله حکم کوه دا هغه خبیث معلومیږي چې دا سر ته وغورځوم اخوا بردار یې کړم نبی علیه السلام ورته وفرمایل ای عمره که دا هغه دجال ني نو وجلو کې څه فایده ده ولې وجنې یو یهودي ماشوم دی او که دجال وي نو ته د ده په ملکولو قادر نه ده د ملکولو دپاره الله عیسی علیه السلام مقرر کړی دی خبره خلاصه شوه یو بل صحابي دی حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه او اذا حج روانو دا دجال ناصر دا ابن سیاد را سر روان دی دیم را سره مرګری دی وی چې ما سره مرګری دی وی په لاره باندې روان یو خبره ترې کو وی قافلې نه مونږ ځان لشو زه دی وی دا سیاره را باندې راله ځکه د متعلق خدا خبر مشهور چې دا دجال دی دنه به دجال جوړیږي وی بار سو یاره را باندې راله وی یاره را باندې راله وی ما ته وی چې مې یاریږا اونې یاریږي ګوري وی ما ته وی چې یاره یو تپوس دنه کوم خلق استا متعلق دا خبره کوي چې ته دانه دجال جوړیږي دا حقیقت ته کنه دی وی ما ته وی دا څه کار دی چې د دجال متعلق خو پیغمبر علیه السلام فرمایي او ګوره نبی علیه السلام ورته وی وی اتشهدو انی رسول الله وی ته ګوي کې چې د خدای رسول یم او ته څه وی وی دا ګوي کوم چې ته څه د عربو پیغمبر یې ګوره او بیا ورته وی دا دالک نبی علیه السلام ته وی ته ګوي کې چې د خدای رسول یم نبی علیه السلام ته وی ته دا ګوي کې چې د خدای رسول یم نبی پیغمبر علیه السلام ورته غوونه ته خور روان شو دي امنت بالله ورسوله هی وی ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي وی مې چې ستا متعلق خلک دا خبرې کوي چې ته دجال یې وی ما ته وی ګوره چې نبی علیه السلام فرمایي چې دجال به کافر یې تاسې ده کنه ای مې چې وی خو مسلمان یم د پیغمبر علیه السلام خود د دجال متعلق فرمایي چې مکه مکرمه او مدینه منوره ته نه داخليږي تاسې ده ای مې چې وی خو د مدینه منوره نه روانې مو دغه د مکه مکرمه ته ځم دو شوي او دریم دا چې نبی علیہ السلام فرمایي چې دجال اولاد بنه پیدا کیږي او زما خو بلا بچی د مدینه منوره کې پرې خړي د څنګه دجال یې یاوې ما په یقین راغی چې واقعي ته خو دجال نه تا نه خو دجال نه جوړیږي ځکه دا مکه مکرمه ته روانې او مدینه منوره دې پرې خو دا هغې نه راووته نبی هم وجدي دجال خو به ته نه ځي بچي دې مشي ویلي او د دجال بچي به نه کیږي او دجال به کافر او ته خو مسلمان دعوه کوې بیا ما ته وی زما د قسم په خدای وي چې دجال ما ته معلوم دی او کله چې د هغه فتنې زمانه کې راوځي نو بچي به نه پیدا کیږي ابن عمر رضی الله عنه فرمایي ابن سیاد رسول الله مدینه منورې په کوڅو کې یوځای شو ګوره دې نخونه پته لګي وایي چې را سره یوځای شو نو ما ورته نېغ نېغ وکتل مې چې یله که تا مطالعه خلک دجال وي وایي وپړسېد وایي دومره وپړسېد چې دا کوڅه ټوله ډکه کړه او په ما باندې یو اوف نارې کړې وی ما وی چلو را نه وته من دمه کړي نو حضرت حفصه رضی الله عنها ورغه د خور و ام المؤمنین په می چې دغه سي ماته وی چې تم دغه سي خې نیک بخت غوري سم شمو ور نږدې کېږه و دا دی رخ شوی دی یو زمانه کې سپت نه لګی چې دسه شو رخ شوی دی پیغمبر علی السلام یو بل صحابي راغی تمیم الداری رضی الله عنه او دی عیسایو عیسایو رستم مسلمان شوی دی چراغ پیغمبر علیہ السلام ته الوی وی سیب دریاب کی گشتے کے سوارو نہ بدماری کشتے ونه پاره کی دا موافق سمت نه حوار از خطاب دے تر سئی او کدا مخالف سمت نه حوار ال نو پبل تر دی بیا غور زئی وی هوا گانے دا مخالف سمتونو نہ شورو شوے وی خیر نہ مونږ دا کشتے په مخه کړه چې په مخه کړه یو جزیره تو رسید دیر شکاسو مونږ او روانو مدینه منورې ته
وی جزیره ته رسول او حیران یو چې خدای دلته بسکو وی چې هغه جزیره ته مونږ کشتیا ودرول وروختو یو حیوان مو لیده داسې حیوان اهلب کثیر الشعر چې دا ویخته ته ویزان دو ټول وجود یې له ویښتو ډکو او دې پته نه لګېده چې مخ یې کم خوا ده او شا کم خوا ده داسې له ویښتو ډک وی مونږ ته ویرېدو وی ما مونږ ته وی چې یارېږمه دې خوا راشه وی مونږ ورته چې ته څوک یې تا خو مونږ ویرولو وی چې زه جاسوس یم جاسوس وی مونږ ورته چې دلته څه کوې وی چې جاسوس یمو وته دلته سکه وی چې درچا جاسوسی کوم ورشه هغه مخامخ جونګړه کې وسړی پروت ته هغه ستاسو انتظار کوي لورنځ دی شي یمو ورګو وی چې موږ څنګه هغه جونګړې ته ورنځ دی شو وی هغه کې وسړی پروت ته لویه بلاده او دا لاسونه او دا خپې په زنجیرونو تړلې شوی دی او چې موږ یې ولیدو وی یو ټوپې وو وی یقین وکړه چې ټوپې کړی موږ یو بل نه منډې کړې ویرېدو وی مونږ ته وی چې څنګه راغلی دلته وی مونږ وی چېرې دغه دی یو جاسوس دی او هغه جاسوس مونږ تاله راولېږلو ته څوک یې وی زه دجال یم او الله به یو وخت کې حکم کوي نو زه به وځم او ټوله زمانه کې علاقه کې به ګرځم وی بیا یې مونږ نه تپوس وکړه چې بحیره تبریه یو لوی دریاب دی دا شته وی مونږ ورته وی چې او ښه د اوبو ډک دی وی یو وخت به پرې راشي دی کې به یو څاڅکی اوبه مني بیا تاسو کو نخله به سان په شام کې یو لوی باغ د کجورو داشتا موږ چې یو خله بر د سمه ودا پکې خدای مو بخ تعاون او کې ان شاء الله دا موږ کار شروع کړل چې خدای پاکي سر ته ورسې وی چې یو وخت بلای چې یو دانه کجوره به مني وی را تاسو کو چې د اخر زمانه پیغمبر پیدا شوی دی موږ چې یو پیدا دی وی چې دا زب زماده وته زمانه نږدې ده خیر څه خبره ترې نور مشوي تمیم الداری رضی اللہ عنہ کراغی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے ویلو پرور دنیا چکر لگون یو توابی تا بنشم داخلے دے توابہ بما حرام دا ویلا خبرم طول پیغمبر علیہ السلام بم دا قصہ اکرا چا قسم مکلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رہے او زیک لل او تقریر و توقع ویلی تاو تا زد دجال متعلق کمی خبر کوم دا تمیم الداری دا دا یو کم جرش مرگری و سر مرگری دی اگا صلی دویلی دلی دنیا تا پوسو کے طول قصہ ورطا بیان اکرا اوی چا دے ویلی توابی تا طول دنیا کی بگردم توابه ته باندې شم داخله دي نو پیغمبر هم دا کونټه مبارکه په ازمکه والا الا وهذه الطابه وی توابه هم دا مدینه منوره دي ته باندې شي داخله دي باقي په ټوله دنیا به چکر لګي او ګرځي با نبی علیہ السلام فرمایي د مدینه منوره په هر یو کوسه باندې با دو دو فرشته مقرری دجال چې کله ورنږدې کیږي نو اغي اغه فرشته به په کاروله باندې وي او مخ بوله بل طرف ته علي نو مهدی په زمانه کې به دجال لا پیدا شي بیا به فساد شروع کی د به خلق مسلمانان کړي خواري به کړي د مسلمانانو یو قشته حکومت به جوړ کړي دغه چې دجال لا شي واپس به خلق گمراه کړي به به حیران چې خدای پاکا زو سوکم کم خلق چې مسلمانان کل جهاد میں پیو کو علاقے میں پہ فتح کلے خدای قرآن بیا دجال پہ بل طرف والو اخو پہ بل طرف رانا بیا دجال والو دی بار راشی دی کہ با خدای پاک حضرت عیسیٰ علیہ السلام را کس کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا دو فرشتو پہ وزر و بیلا سنے خودی او دا بیت المقدس دا دو منارو پہ خواہ کے بدی را کس شی او دا سر بے دو بون لندی جی سر خطا کی ساس کی بطی بیگی لکل ملغل رو غندے او چه سر اوچت کی نو خشتا خشتا مرجان او ملغل رو غندے در او بود اساس کی بطی زولن دیگی دی برا کس چی دل با خدای پاک دا سی طاقت ور کلی جناب دا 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 پوزی دا سا چی وزی کنا دا چه کم کافر باندی لگی اغا بمرداری گی او سا بے سون اوزی دا زمون سا خود باسو یو لشتم نی کنا دا دا سا با دمرا زیت اخوریگی لکر دا نظر چی کم زی پوری لگی اس اللہ تعالیٰ خود مسلمان بل طرف امداد کی عیسیٰ علیہ السلام برا کس چرا کس چنو مہدی بور تل مسلح پری چرا مخشا ابو اینا گور پیغمبر سام برا کتا سگو ابو اینا
دا امام مهدی ستاسو نه دی او امامتی به هم دی کوي زه به ستاسو امام پسې مونځ کوم ستاسو قرآن باندې به فیصلې کوم خنزیر به حلال کړي عیسایان خو خنزیر داسې ګورو لکه مونږ چې ګډ ته ګورو او صلیب د هغوی عبادت کوي وی په دې عیسی علیه السلام مونږ وجلی دی حالانکه عیسی علیه السلام خدای اسمان ته خېجو صلیب به مات کړي او د عدل انصاف حکومت به عیسی علیه السلام شروع کړي دجال پسې به وګرځي مهدی ته وایي لښکر دې راجمع کړه دې پسې ورشو دې به ګوري را پیدا کوي به یو ځای کې به یې رالاندې کړي چې رالاندې کړي عیسی علیه السلام به پرې حمله وکړي به دا خپله نیزه به یې ووایي او مردار به یې کړي خلکو ته به یې وښیي چې تاسو وګورئ چې کم سړي ځان ته خدای وایي دا د هغه حشر هغه له به خدای عجیبه طاقت ورکړي د مدینې منورې نه